وقال صاحباه ویلی دی د امام صاحب غدو شاگردان امام ابو یوسف و امام محمد رحم الله چلا شیء فی الزیادت نشته د سشی په دی زیاتی کې اے سلویخت لچی غواګان ورسېدي نو تر شپېتو پورې پاغه کې چې کم زکات ته نو د منز کې د شلو نلسو کې زکات نشته حتا تبلغ 60 تر دې چورسی کې شپېتو تا نو چې کله شپېتو ته ورسېدي ففیها تبیعان پدې کې دعا یو کلنی دوسخي وي او تبیعتان یا دعا یو کلنی سخی وي دعا وفي 70 او پاویاو کې چې کله غواګانې او یاو ته ورسی مسنتن نو یو کلنی سخی وي وتبیعت او یو کلنی سوي سخی وي یعنی یو دو کلنی مسنت دو کلنی ته وي او طبیعت یو کلنی سخی ته وي وفي 80 او پاتیاو کې مسنتان دو کلنی سخی یا سخی وي وفي 90 او په سلورنی مشلو کې لستیاو کې ثلاثه اتبعه یعنی درې طبيعي وي درې کلنی سوي درې یو کلنی سخی وي اور په غوانو په زکات کې نر او ماده ورکول یو شانتي او په خانو کې مادي بالی نر بنالي فی 90 او پلسوتیاو کې ثلاثه اتبعه درې یو کلنی سخی یا سخی وي وفي 100 او پسلو کې طبيعان دعا یو کلنی سخی وی و مسنتن یو دو کلنی سخی وی یا سخی وی وعلى هذا وبنا پدی طریقی یتغیر الفرض بدلیگی باغ فرض و زکات فی کل 10 پار لسو کی من طبیع یو کلنی بچین الى مسنتن دو کلنی بچیتا کده سلو د پاس دیرش کیگی نو پدیر شو کی یو کلنی بچی یو کلس سواشل سلیخ کیگی نو بیا بسوی دو کلنې بچي وي والجوامیس او میخي والبقر او غواګان سواء د زکات په مسلې کې برابر دي لکه په میخه کې مو کسان قربانۍ کې شریکيږي او په غوا کې د میخو او د غوانو زکات یو شانته حکم دی والجوامیس او میخي والبقر سواء او غواګانی دا برابر دي دا په حکم کې سری دا برابرۍ او دا علماء لیکلي چې دا قیاس بعض مسائل صراحتن قران او سنت کی ذکر نوي نو دا غي ذکر په احادیث کې راغلي والجوامیس والبقر سواء میخ او غواګانی دا برابر دي